تازه خبر خو مجردانو ته ډیر بد خبر. مجردانو زړونه مو صبر کړی، ګلپانه هم واده شوله. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. دا پښتونخوا وتلې هنرمند چې په قد قامت هنر او غږ سنباله هنرمند ده، پر پښتني سیمو یې ډیری مینوال د غږ مینوال او ښایست سره لا مثاله مینه لري، ځکه نو ټول ورته غوږ دي چې ګلپانه به چاته ودیږي. ګلپانه نکاح شوې ده خو دې نه ده منلې. رسنوی راپورونه ورکړي چې ګلپانې ته نږدې کسانو دا تایید کړي چې دی نکاح کړي او له یو پکتیاوال ځوان سره به د ژوند ملګرتوب کوي، خو خپله ګلپانې دا رد کړې ده او ویلي دي چې دا خو په دې اوازو سره هر وخت واده وي. د ګلپانې هنري او شخصي ملګري وتلي هنرمندې نجیبه فیضي پر ټیک ټاک باندې یو ویډیو کې منلې چې ګلپانې واده نکاح له یو افغان ځوان سره شوې ده چې د پکتیا ولید دی. پاکستانی رسنۍ هم د ګلپانې د نکاح خبر خپور کړي او د اله هم ویلي چې د دې په نکاح کې د سیاسي ګوند مسلم لیک یو مهم مشر ارباب حضر حیات هم ګډون کړي وو. نجیبه فیض د یو چا په ځواب کې چې پر ټیک ټاک یې وپوښتنه ترې کړې وه وویل ګلپانې نکاح وکړه، شکر الحمدلله، الله جل جلاله دې نیکبخته کړي. هغې په خپلو خبرو کې ویلي چې ګلپانې زموږ له افغان سره نکاح کړې ده، زدران دی د پکتیا دی او الله جل جلاله دې د دواړو قسمتونه د ښو کړي. کله چې رسنیو له دې هر څه سره سره د مسلم لیگ مشر حاضر حیات وپوښته، نو هغه وویل چې زه د دې کار نه رد کوم او نه هم تایید. یعنی دا سی ښکاری ګلپانه نور د مجردانو له لیست ووتله او یو افغان ځوان په نکاح کړله. تر دې وړاندې هم افغان ځوانانو له پښتونخوا کلی هنرمندی راوړی وی چې وی هم د پښتو ژبې انسان درغاړي نازی اقبال د چوني کړه هاري ځوان جاوید پیزا سره واده کړی او سو ماشومان ترې لري. ګلپانه بیا هم ویلی دا هسی اوازې دي، موضوع د ټولنیزو رسنیو په خوله هر ورځ واده یعنی قائم، خو دا به وروسته معلومه شي چې آیا ګلپانه نکاح او کلا هم مجرده ده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، کوم دغه ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.